د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیواد کې د امریکایي اشغالګرو لخوا د ترسره سو ظلمونو د لړۍ څخه دا ځل د روزګان ولایت په مرکز ترینکوټ کې د یوې پیښې په اړه مستند راپورتاج لرو، کوم چې امریکایي اشغالګرو کابو ولس کاله وړاندې د یوې شپنۍ چاپې پر مهال د ککرک په نوم د یوه کلي تر سلو زیات ملکیان، شهیدان، ټپیان او کورنۍ ور ونړول. هیله مند یو چې تر پایه راسره ملتیا وکړي. د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ د ککرک سیمې ته راغلی یو. کومه سیمه چې تاسې وینئ دا مهال زه پکښې ولاړ یم. ولس کاله مخکې یوه شپه مهال بهرنیو ځواکونو پر همدې کلي باندې چاپه ولې ده. دلته تقریبا 130 لا 350 پورې عام ولسونه چې پکښې ماشومان، ښځې او د پاخه عمر خاوندان هم شامل وه په شهادت رسولي، ټپیان کړي او وهلي ډبولي دي. دا کلیوال اوس هم د دوی پر وړاندې د هغې شپې ترسره سوي ظلمونه په یاد لري چې څه باندې یوه نیمه لسیزه وړاندې امریکایي اشغالګرو ترسره کړي. دوی کې زیات هغه قربانیان او د قرباني کورنیو غړي دي چې امریکایي ځواکونو د یوې شپنۍ چاپې پر مهال ورته درنه مرګ ژوبله واړوله. دا کلیوال اوس هم زیات وخت د هغو خپلوانو یادونه تازه کوي چې امریکایانو یې ورڅخه ژوند اخیستی. یو په یوې نمونه د یاداش په کتابچه کې لیکي چې شمېرې تر 130 اوښتی. دوی کې داسې کسان سته چې نه یوازې د کورنۍ غړي په هماغه شپه شهیدان او ټپیان سوي، بلکې خپله هم د همدې قربانیانو له ډلې څخه دي. روزګان د ولایت وي او د ککرک اوسېدونکي داسې د شپې یوه بجه وه چې د غره له امریکایان راغله او چاپه یې ووله، تیارې کښېنولې. نو ځکه ډېر سخت ظلمونه یې وکړل. ښځې، کوچنیان، ماشومان، ځوانان، سپین ږیرې ټول په شهادت ورسول. او بیا وروسته دغه و چې دوی ولاړل نو دا کلي هم خراب کړل، کورونه یې وویشتله. بیخي دا داسې تقریبا یې دغه کلي ټول ونړوله. او د یوې بجې سره د سهار د څلورو بجو پورې ډرون تیارې پر دغه کلو باندې بمبار وکړي. نو په دې کې تقریبا اوس خو چې دا موږ ته معلومیږي خو ولس کاله کېږي. په یولس کاله کې چې موږ ته معلومېدله په تقریبا یو سلو شپږ دېرش کسه دي، که یو سلو شپږ څلوېښت کسه یې په دغه شپه شهیدان او زخمیان کړي. هغه زخمونه ګالمي تر اوسه پورې لا هم جوړ نه دي. نو داسې سخت ظلمونه دې غربیانو، دې کوپارو داسې د دې مسلمانانو سره وکړله. دا د دې ماسې یو شعار دی چې دوی ورکوي چې موږ افغانستان آباد کړي. افغانستان دوی په حقیقت کې خراب کړي. دا خرابېدل و دا اوس د بشري حقوق دي. دا بشر دی چې دوی دا رقم چم وکړي چې راغلي ښځې او کوچنیانو ماشومان یې ټول په شهادت ورسول. شهیدان و داسې مې لا ولیدله چې هر سړي خپل شهید پټ کړي چې څوک په رسېدلی نه شول. دا مو ولیدل. داسې زخمیان مو ولیدله چې و پیدل یې پراته وو، پاوته پراته وو، څوک یې قریب یې نه و. داسې زخ ښځې مو ولیدلې او پیدلې چې بې ستره و پیدلې چې کالي یې پر سوځل شوي. داسې دا سپین ږیرې د اویا کالو د اتیا کالو سپین ږیرې په شهادت ورسول. اوکې دا اوس ګوره، دا ماته تا وګوره، دا و پیدلې ولس اتلس زخمونه ما خپله یوازې ما خوړلي، سترګې مو د لاسه ورکړي دي. نور دا زما په شان نور په سل کسه و، یو سلو دېرش څلوېښت کسه دا رقم شول. ما نوم ولیم احمد دی. تیرې چې راولې زما د سړی بغل چې دوې دانې کښېنولې، دوې دانې پر دغه بغل کښېنولې. موږ څلور کوره دا قریبان دلته ګرده سره یو وو. د بس پر بامو باندې امریکایان وختله. یو زه وم، یو مې د کاکا زوی و، ګیر یې کړل، یو مې د اما زوی و. لاسونه را تړلي وه، لاسونه مو دی په عذاب وځنې. هلته باره دا کور کوچنیان ګرده په یوه سرای کې سره یو ځای کړله. بالا دی راته ولاړ وه چې را بله دی ظلم یې کوي. هغه حاجي صاحب زما لاسونه بیخي ټوک ټوک دي، بیخي دردونه کوي. دا لاسونه مې را خلاص کړل. دوی به را میدان کړل په د وژو کې بې ووي ورته ته سم نه یاست. نو درې کسه وو، درې کسه یې شا په شا سره تړلي وو. د هغه شمې را په غاړه کلي وې، دا روڼاوې چې کوي دغه شان وو. د وهد را باندې شروع وه چې بالا نه ورته جوړېدله. باره چې دوی ولاړ ووته د سرایو سه باره بمبار شروع کړي. دا خیریه
په کور کې د کوچنیانو عجزې موږ د باندې ودی په کور کې وه عجزې به رالی ول شهیدان یې وکړه زخمیان یې وکړله موږ ون میشوروی ته مه شورئ په خونو ننوځئ دوی به راغله دل چې زموږ لاسونه را خلاصول دا کریبال ښځې بالا چې دوی به راغله خو په لاسو نه پیده له نیس و خلاصولی تیرو به بس پیر وکړي او پر موږ باندې دا یاد جوړ کړی وو چې په سترګو مشی ولا کړدوی هغه جې صاحب یې وویشتئ په داملا کې زما پښې مات شولې بس د پښو نارې کړلې بالا دغه حالات وو کوچنیانو ته په سرای کې بغارې ولې چیغې بغارې وې شهیدانو بمبارو ټوک ټوک یې کړله موږ عدالت بمبار باندې شروع وو باره د ساس کېدې وې باره دوی ولاړله باره تیاره ورکه سوله باره موږ خلک راغله بیا را خلاص کړو د رسونو مباره د یو یو باغ ولاړه عبدالواحد نومېږي په عمر پوخ دا کلیوال هم د دې کلي هغه اوسېدونکي دي چې د شپې پر مهال یې د کورنۍ څلور غړي شهیدان او تر لسو زیات ټپیان سوي دي هغه اوس هم هغه شېبې په یاد لري چې کلونه وړاندې ورباندې راغلي وې او ورته درون د غم پیټۍ ورپشا کړی وایي د هغې شپې ټول شهیدان او ټپیان ملکیان وه چې پکښې ښځې ماشومان او د پاخه عمر لرونکي کسان شامل وه په وینا یې امریکایي اشغالګرو د دوی کلي کې د چاپې پر مهال یوازې د هغه د کورنۍ څلور کسان چې پکښې مشر زوی ورور او دوه وریرونه وه شهیدان کړله او د کورنۍ تر لسو زیاتې مېرمنې سختې ټپیانې کړې چې وروسته یې په درملنې په لکونو افغانۍ ولګېدې نوم یې حاجي عبدالواحد دی د ککرک اوسېدونکی یم د ککرک د پای پر ډاکټر شیرجان باندې چاپه وول شوله د شپې نه یم په خبر نه مې ساته کتلي دي چې راویښ شولم د تیارو بنګاری وو تیارو چې بنګاری وو خو جنګ ټکان شروع شوه ټکان چې شروع شوله موږ ټوله کوچنیان سره راپورته شو د کلي دا زیات ولاړه وتښتېدله زه په دې ناخبره وم زه نه یم تښتېدلی نه مې کوچنی وتلی دي نه مې لوی وتلی دي یو مې ورور شهید شو دوه مې وریرونه شهید شوه یو مې مشر زوی مجاهد پکې نومېدی دا شهیدان شوله د کور ماشومانو ښځې رالې کرار په دالانچه کې کښېنستلې ول دلته به موږ دغویو د یو خوا څخه یو سور شی په رالی چې ټک یې باندې وکړئ هغه یې ټوله دالته وویشتې په دغه کې دالانچه کې وویشتلې زه ور ووتلم زما په مشر زوی پسې چې را دغه سولم ودا نیمې پسونه په پو رانیولي وه هغه پسونه ولاړ وه موږ یې په عسکري کې ویله ول چې تیارې ټکان کوي پروت به ورته کوي نو دغه د چاپې بنګکه تیاره ګرځېدله ګرځېدله ما پروت به کوي ټک یې راباندې وکړي ودا نیې پسونه به وسری وویشتله ما پروت ورته به کوي خدای پاک زه ځینې خلاص کړم په ورونو کې مې پارچې وم شتلې بعده ولاړه چې پارچې چې وم شتلې مشر سار شو سار چې شو مشر زوی مې په ټوکې ورته راویستې زه ولاړم بازار ته مې ښځې کوچنیان ټوله ټپیان یووړله هلته چې مې یووړه د شپخانې ښځو کوچنیان چې وکتل ټوله دې خدای په ما کوي خدای دې دا شر په ورځ په ما کوي د شنې د ژړا کړلې بې په لاسغاستې مخامخ او زه ولاړم بلته په شپخانه کې ول د شپخانې څخه ولاړم کابل ته کابل په چار ساعتو بستر کې مې څلور میاشتې تېرې کړې یو مریض مې ډېر د مرګ سره مخامخ و ولاړم هندوستان ته په هندوستان کې په نوي ډیلي کې په میکس هسپتال کې مې درو څلوېښت شپې وکړې وزره ول لکه کالداري هلته راڅخه ولاړې د دې کلي دا ځوان لا وړکی و چې د کور د سرپرستۍ درون مسؤلیت ورته غاړې سو ځکه چې دی هم د هغې شپنۍ چاپې یو له قربانیانو څخه دی چې پلار یې ورشهید او کور یې ورته بمبار کړی د نوموړي پلار د روزګان په کچه یوازنی معالج ډاکټر و خو اشغالګرو د دې سیمې د یوازني روغتیا پال ټوله کورنۍ هم د غم پر ټغر کښېنوله د ډاکټر شیرجان په نوم د دې وژل سوي ډاکټر د کورنۍ پاته غړي وایي له هغې پیښې وروسته د هغوی ژوند خورا له ستونزو سره مخ سو ځکه چې هم هغه مهال بهرانیانو نه یوازې د هغوی د کورنۍ غړي ورشهیدان کړي وه بلکې کورونه او ټوله شتمنۍ یې ورته له منځه وړي وې د پیښې دا قرباني کورنۍ امریکایي اشغالګر د نړۍ له سترو ظلم کوونکو له ډلې څخه یادوي او د دوی پر وړاندې ترسره سوي ظلمونه ورته د نه بخښلو بولي هغه شپه پر یوه بجه تیرې راغلې یوه دانه پر دغه منطقه کښېنوله یوه دانه بله زموږ د سرای هغه شاته کښېنوله
چې په دې دغه کې کابو یو سلو دېرش کسه زخمیان شهیدان وسو موږ دغه سره بمبار کوي ډېر د وحشت شپه وه ډېر ظلم یې وکړ د کفارو ډېر ظلم وسو ډاکټر صاحب تاسې یو د قربانیان سه چې پلار مو په شهادت رسېدلی څومره مشکلاتو سره مخ سوه دغه پیښه وروسته نو دغه پیښه وروسته زموږ سره یې بمبار شو بیا موږ دوه کاله مهاجر شولو کابل ته ولاړو خپل د کاکاخېلو پر ځای وو نو موږ فامیل په یوه خونه کې وو موږ نه ځایدلو ډېر د سختۍ ژوند مو تېر کړي څومره نورې ترخې تجربې لرې دغه حالت څخه دغه وخت څه خو نو ډېرې ترخې تجربې دي چې د ما ژر وبرېت راغلي دغه ترخې تجربې دي چې نن چاپه ده نن چنکۍ نن بمبار دی ټوپکه را ټوپکه مهاجر دوه ګاښته بیا بازار ته مهاجر شوي ده دوی د لاسه کله چې اشغال پای ته ورسېدی تاسې افغانان ارامي واخیستله څومره خوشحاله یاست اوس بیخي ډېر خوشحاله ډېر د خوشحالۍ احساس کوم نسبت هغه وخت د شپې نسو ګرځېدی موږ چېرته نسو راوتلی اوس ګرځو بازار د پښه پر یوه بجه نه بازار راغلي پر دوه بجه نه بازار راغلي اوس ډېر د خوشحالۍ احساس کوم د روزګان په مرکز ترینکوټ کې په کال 1415 هجری کې بهرانیانو د یو شپنۍ چاپی پر مهال نه یوازې د ککرک د سیمې تر 1515 پورې ملکیان شهیدان او ټپیان کړله بلکې هماغه شپه د دې کلي عامه تاسیسات او مقدسات هم د بریدګرو تر هدف لاندې راغله چې یو هم د دې کلي مسجد دی چې اوس هم پر دیوالونو او کړکیو د هغې شپې د ظلم نشانې لاورایه ښکاري درنو لیدونکو لکه د دې سیمې د اوسیدونکو په زړونو کې چې د 18 کاله مخکې ترخې خاطرې سته دلته هم د هغې چاپې یوه نښه شته همدغه د مسجد جامع کلکین دی هغه شپه چې بهرني ځواکونو په همدغه کلي کې چاپه ولې وه یوه نښه یې همدغه هم پاته ده کله چې د کلي خلک ساراله نه یوازې چې دا مسجدونه او یا هم کورونه یې له منځه وړي وه بمبار کړي وه بلکې دوی ولیدله چې په هر کور کې ماشومان ښځې او همدارنګه د پاخه عمر خاوندان او ځوانان هم شهیدان شوي وه ټپیان شوي وه موږ بېرته دربلې شو تیار رالی کښېنس هبله چې هغه راوتله خلته هغه ویشتی کړي که کوشنی وو که لوی وو که سپینزر وو که ځوان نه طالب نه شي وو ټول ملکي خلک دي ویشتله طالب خو موږ نه دي په سره سوی نو زالمان خلک زایم د افغانستان سره کول دا د دې سره به ډیر وکړي دا هک سبا بدن د څه معنی ده چې په دې کلی کې پاش په څو کسان شي دان سره دې کلی کې په دې شاخه د بدرې مچ سره کې انده شپه تا کس چې دان سره انده شپه ته خامه خزخ میانه مو سره یش کس سره سره یش کس سره خامه سره په دې کې مشمان او شدي مشمان ما خپل د کور وکاس شي دان سره زخ په زخ میمه د بدرې څلو کې زخ میانه ما خپل څارش پکې سره ته وکړه چې چیرې وې چې چپاره نه په مخ ورته راغې بشته چې یې نه تر شو دا څنګه چې د لاس راغلم یې بیا هم په مخ ورته راغې بشته ټول یې بشته د نن چې تاسو څنګه زوري پر شو یا ځان پر شو یا چې نه پر شو ا دې یې وښه ما دا کولی بیا ځي وښه دا په نه دا خلک ټول دا یې په خبره په ټول کې دغه ډول ظلمونه بهرانیانو د هیواد په هر سیمه کې تر سره کړي چې افغان ولسونه ته درنه مرګ جوړ لاړولې دینی عالمان د اشغالګرو پر وړاندې د افغان ولسونو مبارزه سپیڅلې او جهاد بولي ځکه وایي همدې ډلې د افغانستان پر خاوره ښکاره تیری کړی و دوی وایي د بشرپالنې په نوم راغلي اشغالګرو داسې بشر ضد کړنې ترسره کړې چې ساری یې نه درلودی په وینا هغوی به له یوې مخکې پر کلیوالو د شپنیو او ورځنیو چاپو پر مهال داسې وحشت ترسره کولی چې د ټولنې هیڅ یو غړی هم ترې استثنا نه کېدلی وایي له هغه وروسته چې د امریکا او نور نړیوال اشغال پای ته رسېدلی خلکو ته د هوساینې زمینه برابره شوې او بې له کومې ویرې ژوند کوي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو چې دا اوس موږ ته حاضر یو په دغه منطقه کې امریکایانو چاپه ووله پر ډاکټر شرجان مرحوم باندې د هغه سره په شهادت جمله د شهیدانو زخمیانو تقریبا 115 کسانان دي نو 15 شپېته تقریبا شهیدان دي
او 15 پر شاوخوا تقریبا چې شي زخمیان دي نو په دغه کلی کې دا اوس مشته ورته ولاړ تقریبا 15 کسانان په دغه کلی کې په شهادت رسیدلی دي نور خو نه امریکایان چې دلته راغلي دي دغه شنې ظلمونه کړی دي چې هغه ګرستري د یادېدونه دي مثال ماشومان په شهادت رسولی دي سپینجره په شهادت رسولی دي او ځوانان په شهادت رسولی دي دغه شنې سپینجره ماشومان بوډاګان اني زخمیان سوي دي دا دغه امریکایانو د لاسه چې امریکایان دلته راغلي وه ډیر د وحشت سره راغلي وه ډیر ظلمونه کړي دي یوازې په دې صحنه کې نه په نورو منچکو کې هم چې شاوخوا وګورې ډیر ظلمونه کړي دي کورونه نړولي دي اني مساجد په شهادت رسولي دي ډیر ظلمونه امریکایانو په دې منچکا کې کړي دي خصوصا د روزګان په ولایت کې چې دا منچکا د ککرک سیمه ده په دې کې تقریبا په دغه یوه شپه 115 کسانان په شهادت او زخمیان سوي دي په دې اړه څه چې دلته چې راله خارجان د کله چې ووتل افغانان څونه په خوشحاله څونه الحمدلله چې امریکایان وتلي دي ټول مسلمانان د خوشحالۍ احساس کوي هر څوک د شپې او د ورځې چې هرې خوا ته ځي څوک یې مخنیوی نسي کولی او هغه کسانان بیا څه شي دي په ډار دي چې پخوا د امریکایانو جاسان وه د هغو سره په رابطه کې وه هغه په ډار کې دي مګر نور ټول مسلمانان الحمدلله ډیر په خوشحالۍ کې دي ډیر په اطمینان کې دي د امارت اسلامي څخه ډیر خوشحاله دي دا کسانان دا یوازې د روزګان ولایت د ککرک نومې سیمه نه ده چې اوس پکې امریکایي ځواکونه پکې چاپا ووله او تر سل زیات ملکی کسان شهیدان او ټپیان کړل بلکې د دغه ولایت په دیرغوت ولسوالۍ کې هم بهرنیو ځواکونو د واده پر مراسمو بمبار وکړ او همدارنګه ګڼ نور ځایونه هم بهرنیانو د خپل اشغال پر مهال ملکیانو او افغانانو ته مرګ ژوبله واړوله دا یوازې د روزګان ولایت د ککرک نومې سیمه نه ده چې اوس پکې امریکایي ځواکونه پکې چاپا ووله او تر سل زیات ملکی کسان شهیدان او ټپیان کړل بلکې د دغه ولایت په دیرغوت ولسوالۍ کې هم بهرنیو ځواکونو د واده پر مراسمو بمبار وکړ او همدارنګه ګڼ نور ځایونه هم بهرنیانو د خپل اشغال پر مهال ملکیانو او افغانانو ته مرګ ژوبله واړوله